السلام علیکم ابي خان ما سيټه بتا استاکاری رئیس باچا نن ټول خلکو ته خو دلا چې په غانو بجانو کې هیڅ نشته دی رئیس باچا زوینن حافظ او قران شو یعنی د قران علم مکمل کو السلام علیکم د زما مشر دوی دی حمزه ماشاءالله حافظ قران دی تاسو ته ورسې صورت وي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم عما يتساءلون عن النبأ العظیم الذي هم به مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المقصرات ماء سجاجا لنهرج به حبا ونباتا وجنات الالباب فان يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون افواجا وفتحت السماء وقالت ابواب وسورت الجبال فقالت سلاما ان جهنم قالت يسود للدعاء اينما ابلى بشر في حقا فلا يجدون فيها بردا ولا جرانو كتنكم رئیس باچا زوینن د قران کریم حافظ شو او رئیس باچا ټول دنیا ته وخودله چې په غانو بجانو کې هیڅ نشته دا شارټ شان ویډیو راته مخې ته رااله چې تاسو سره شریک کړم د نورو ویډیوګانو لپاره موږ دا چینل مو سبسکرایب کړئ چې تاسو ته په ټیم ټیم داسې ویډیوګانې ملاويږي او اوس ما ته راکړئ اجازه د بلې ویډیو پورې چالا پامان